ډېره زیاته مننه ستاسو د ښو جذبو د ډېرې مینې ډېره مننه کوم. محب بانډې ته زه یو ځل مخکې هم راغلی یم او دا د کفایت خان نیکه چې کوم و که نه سمین جان خان د هغې په اجره کې مونږ یو پروګرام په هغه باندې کړی و. نو سمین جان خان د باچا خان د ملګرو په اولني دور کې زما په خیال چې د تعلیم وزیر پاتې شوی دی. زمونږ د دې صوبې د تعلیم د دغه وخت د آزادۍ نه پس یا د ووټونو راتلو نه پس سمین جان خان زمونږ د تعلیم وزیر. محب بانډه ډېر نامور او تاریخي کلی دی. خو زه مونږ خو لکه په خپل وس کې نه یو دغسې تقریب نه چې راشو دي چې څنګه فیصلې کوي جو بس هغه به معلوم. نو ما دا څه شعرونه دا دومره بلا شعرونه دي چې ما ته خو یادېږي نه چې او دا اریان هم یم چې زه ځمه نو چې زه څه شعرونه به دغلته وایم هغلته به څنګه خلک دي. دلته خو چې د دې خلکو مونږ هغه مینه ولیده دا نه بره کېږي. ښه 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 نو ګورو زما شعرونه چې څه خو راته څو شعرونه رایاد شو نو هغه مې نوټ کړه د ځان سره چې وړ پړ به نه کوو یا وړ پړ به ښه نه وي خبره په دلیل پکار ده. وړ پړ به ښه نه وي خبره په دلیل پکار ده. مکالمې له کناره د رودلیل پکار ده. او شپېلۍ یوه ده شپېلۍ یوه ده غږونکي یې جدا جدا دي. شپېلۍ یوه ده غږونکي یې جدا جدا دي. شپېلۍ د شپون او که شپېلۍ د اسرافیل پکار ده. دا فیصله به تاسو وړ پړ به نه کوو خبره په دلیل پکار ده. مکالمې له کناره د رودلیل پکار ده. شپېلۍ یوه ده غږونکي یې جدا جدا دي. شپېلۍ د شپون او که شپېلۍ د اسرافیل پکار ده. دا دو شعرونه نور دي چې تا ته دروغ وایي ته دا آینې نه پېژنې. تا ته دروغ وایي ته دا آینې نه پېژنې. ته لا د خپل حسن زرګونه معنی نه پېژنې. او په باډیو پسې روانې په پردو دشتو کې په باډیو پسې روانې په پردو دشتو کې د خپلو خپو لاندې پرتې خزانې نه پېژنې. په باډیو پسې روانې په پردو دشتو کې د خپلو خپو لاندې پرتې خزانې نه پېژنې. او دا دو شعرونه نور دي چې زمونږ تاریخ هسې زمونږ نه خلک نه پټوي. زمونږ تاریخ هسې زمونږ نه خلک نه پټوي. پکې زمونږ د عظمتونو زمانې پټې دي. زمونږ تاریخ
هسې زمونږ نه خلک نه پټوي پکې زمونږ د عظمتونو زمانې پټې دي او زه په دې ځمکه باندې هسې کرښې نه وباسم زه په دې ځمکه باندې هسې کرښې نه وباسم پکې دننه د سرو زرو خزانې پټې دي او دا دوه شعرونه نور دي چې تا ته به ولشي زما د بربادۍ اندازه تا ته به ونشي زما د بربادۍ اندازه د څومره ډېرو ارمانونو هدیره دې کړمه تا ته به ونشي زما د بربادۍ اندازه د څومره ډېرو ارمانونو هدیره دې کړمه او ستا مختصر محبت ستا مختصر محبت ډېر را مختصر کړم زه ستا مختصر محبت ډېر را مختصر کړم زه خدای زده د څو زرو کتابو خلاصه دې کړم تا ته به ولشي زما د بربادۍ اندازه خدای زده د څومره ارمانونو هدیره دې کړم او ستا مختصر محبت ډېر را مختصر کړم خدای زده د څو زرو کتابو خلاصه دې کړم او دا غزل درته پیش کوم نو زمانه خو بس دا شاعري را باندې ډېره شوې ده نو په دا دغه کې رانه ګډه وډه شي که نه او ترنم کې درته وایم ښه کوشش کوم اوس خو موږ د تصویر او ترنم دواړو نه وتي یو خو پکې ګیر یو نو मावे चौरक बमिकड़े मावे चौरक बमिके उरक दिकड़म कद दिकड़म मावे चौरक बमिके उरक दिकड़म कद दिकड़म زخم ستا پزړه کې ستا سروم صدقړما باوې چورک بمې کې ورک دکړم کنه دکړم زخم ستا پزړه کې ستا سروم صدقړما زه د پښتون نصیبم ورک نصیبم وران نصیبم زه د پښتون نصیبم ورک نصیبم وران نصیبم د خپل مینې د هجران د اور لمبه دې کړمه د خپلې مینې د هجران د اور لمبه دې کړمه ماوې چورک به مې کې ورک دې کړم که نه دې کړمه زه خو هم ستا سره زه خو هم ستا په زړه کې ستا سره وم څه دې کړمه ماوې چورک به مې کړې زما شیرین خاورې یا زما جانان وطنه زما شیرین خاورې یا زما جانان وطنه
د خپل ټوټې ټوټې بدن په تماشه د کړم د خپل ټوټې ټوټې بدن په تماشه د کړم د خپل ټوټې ټوټې بدن د سر سالو باد د پټول دنیا وشندلم د سر سالو باد د پټول دنیا وشندلم لږې لږې لمبه لمبه ایره د کړم لږې لږې لمبه لمبه ایره د کړم زما د مینې درده یا زما د زړه پرهره زما د مینې درده یا زما د زړه پرهره چې پکې هیڅ نه ښکاري هغه آینه د کړم چې پکې هیڅ نه ښکاري هغه آینه د کړم ما وې چې ورک به مې کې زه خو زه تېوتې هم نشم څوک راله راتلې هم نشي زه تېوتې هم نشم څوک راله راتلې هم نشي د لیونو د اوازونو جزیره د کړم د لیونو د اوازونو جزیره د کړم ما وې چې ورک به مې کې زه تېوتې هم نشم څوک راله راتلې هم نشي زه تېوتې هم نشم څوک راله راتلې هم نشي د لیونو د اوازونو جزیره د کړم د لیونو د اوازونو چې د علم په سر مې سر کې خودو دوه منک چې د علم په سر مې سر کې خودو دوه منک مینې قربان څومره ناکامه سجده دې کړم مینې قربان څومره ناکامه سجده دې کړم ما وې چې ورک به مې کې جاړم دا چې بې قراره دا لګن و چې د وینې کړې په تمبل ګوتې دا لګن و چې د وینې کړې په تمبل ګوتې شونډو دې اور واغستو داسې زمزم دې کړم شونډو دې اور واغستو دا لګن و چې د وینې کړې په تمبل ګوتې شونډو دې اور واغستو داسې زمزم دې کړم ما وې چې ورک به مې کې زه خو یو رازم ستا د مخ په تماشو کې ورکم زه خو یو رازم ستا د مخ په تماشو کې ورکم خو تا رسوا کړم د عالمو تماشه دې کړم خو تا رسوا کړم
د عالمو تماشه دې کړمه ما وې چې ورک په مې کې چې کالو سرمستي د نو طوفانونو کوي چې کالو سرمستي د نو طوفانونو کوي د سمندر د هغې برخې یا برخې کناره دې کړمه د سمندر د هغې برخې کناره دې کړمه په بیس پرلو دامانو بې سایله وګرځېدې په بیس پرلو دامانو بې سایله وګرځېدې شونډو دې سره لمبه کوله او ټپه دې کړمه شونډو دې سره لمبه کوله او ټپه دې کړمه ما وې چې ورک به مې کې ورک دې کړم که نه دې کړمه زه خو هم ستا په زړه کې ستا سره هم څه دې کړمه زه خو هم ستا په زړه کې ستا سره هم څه دې کړمه ډېره مننه